बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स नन बमुंगा gaseous exchange study को ठीक शो gaseous exchange दी दा biology class 10 first chapter दे ठीक शो gaseous exchange दी दा زمانग سره دوا الفاظ دی دوا لفظونه دی اولنی چې دی gaseous او دویم چې دی exchange gaseous منګه وایو د ګیسونو او exchange منګه څه ته وایو د ګیسونو تبادله ټیک شو The gaseous exchange چې دی دا په څه process by simple diffusion process of gases by simple diffusion of gases from an area of higher concentration to an area of lower concentration مطلب gaseous exchange زموږ سره په څه عمل باندې کیږي simple diffusion process باندې کیږي په کوم کې چې gaseous molecule د higher concentration area نه lower concentration area ته ځي ټیک شو دا term gaseous exchange چې دی دا د کاربن ډای اکساید او د اکسیجن exchange لپاره استعمالیږي دا کاربن ډای اکساید او اکسیجن د exchange کم ځای کیږي نو دا between organism او environment د ماحول او د یو جاندار ترمنځ د دې gaseous exchange کیږي مطلب ګیسونه د ماحول او د جاندار ترمنځ بدلیږي را بدلیږي ټیک شو یا به په ارګانیزم به یا کاربن ډای اکساید ورکوي او یا به اکسیجن ورکوي انوایرمنټ به هم یا کاربن ډای اکساید ورکوي او یا به اکسیجن ورکوي دقسې ارګانیزم به یا کاربن ډای اکساید اخلي او یا به اکسیجن اخلي دا انوایرمنټ به هم یا کاربن ډای اکساید اخلي او یا به اکسیجن اخلي دا gaseous exchange چې دی دا په انیملز کې د ریسپایریشن په دوران کې کیږي په پلانټس کې چې دی gaseous exchange دا د فوټوسینتھیسس په دوران کې کیږي او هم د ریسپایریشن په دوران کې په دې دواړه پروسیسز کې gaseous exchange کیږي زموږ سره بیا دوه ټرمز راځي اولنی څه دی بریتینګ دی دویم چې دی زموږ سره ریسپایریشن دی موږ وایو چې breathing is simple inhalation and exhalation process inhalation موږ د هوا دنده اخیستلو ته ساه اخیستلو ته وایو exhalation موږ ساه پرېښودلو ته مطلب ساه بهر ته راویستلو ته exhalation وایو یا موږ داسې هم ویلی شو چې د intake of oxygen دنده اخیستل and giving out او بهر ته راویستل of carbon dioxide د کاربن ډای اکساید دې عمل ته موږ څه نوم وایو دې عمل ته موږ وایو چې دا څه دی دا بریتینګ دی بل زموږ سره راځي ریسپایریشن زموږ سره کمپلیکس اکسیډیشن ریډکشن پروسیس دی کمپلیکس اکسیډیشن ریډکشن پروسیس په کم باندې چې انرژي د خوراک نه ریلیز کیږي انرژي د خوراک نه راوځي دا ریسپایریشن چې دی دا په سیلولر لیول باندې کیږي مطلب په سیلز کې کیږي ریسپایریشن او دا ریسپایریشن چې دی دا ډیفرنٹ انزایم مختلف زموږ سره مختلف انزایمي هغه رایوځای شي او ریسپایریشن عمل کیری اوټ کوي یا سرانجام کوي